ایمان خو دې ته وایي حضرت عمر په باغ کې ناست دی د کجورو او کمیس ته لګیا دی ټاکۍ ګنډي کمیس ته ټاکۍ ګنډي نو د شام یو سفیر راغی خپل کاغذات یې پیش کول امیر المؤمنین ته چې راغی نو لرې ولاړ دی اوس د یارې ورنږدې کېږي نه حضرت عمر لګیا دی ستن او تار ورسره دي او ټاکۍ ګنډي داسې ورته وکته ورته تعال لا تخف راشه یریږه مه چې نږدې راغی کاغذات یې ورک ویل ولې نه راتلې نږدې ویل یا عمره زما دې په خدای قسمي سفیر خو ډېر لوی سړی د بل ملک چې ما دا جرأت نشو کولی چې تا له نږدې درشم او ناس زمکه دی او کمیس ته ټاکۍ ګنډي ویل چې د مسلمان قوم داسې رهنما وي هغه قوم به چرې الله نه ذلیلوي امیر المؤمنین دی او کمیس ته ټاکۍ ګنډي په منبر ولاړ دی خطبه وایي کمیس یې لږ اوږد دی غلام را پاسېدو داسې او د ګریوان نه یې ونیو او ورته ویل کښېنه خطبه مه وایه دا د پیغمبر منبر دی وی چې ولې وی په مال غنیمت کې څادرې راغلې وې مونږ ټولو کې کمیسونه جوړ کړل زمونږ کمیس ته لنډ لنډ جوړ شو او دا ستا کمیس اوږد دی معلومیږي دا چې تا ځان له 2 څادرې ساتلې وي نو ته څنګه امیر المؤمنین او د مساوات خبرې کې چې ځان له 2 څادرې ساتلې وي او موږ له یو راکړې حضرت عمر کېناست ویل زه به تراوی خطبه نه وایم چې د دې غلام د خبرې جواب مې نه ورکړی اوس به څوک وکړي یو د پولیس سپۍ سره به تاسو خبره وکړئ سپۍ چې درته وجوړ شیخه داسې رب در باندې ولګي جی قانون دې لاس کې واغست جیب وښیه جیب داسې کوئ که نه کوئ الله حضرت عمر دی امیر المؤمنین دی غلام ته وای خطبه نه وایم غلام مرئی ته وای مرئی ته چې تر څو مې ستا د دې سوال جواب نه کړی زوی ته آواز وکړو ویل بچیا دې خوا راشه چې زوی راغی ځان سره یې داسې ودرولو ویل زما دا کمیس بچیا ولې اوږد دی او ستا دا اوږد ولې جوړ شوی دی ویل پلاره مال غنیمت کې چې کومې څادرې راغلې وي نو یو حصه ستا خپله وه او یو ما خپل څادر درکړو نو د 2 څادرو نه ستا دا کمیس جوړ شو نو ځکه اوږد راغلی غلام ته وی چې یو څادر ماله مې دې زوی راکړی نو غلام ورته وی چې اوس پاسه خطبه ووایه ایمان دې ته وی نو عزیزانو د لرې نه ډزې هر سړی کوي خو د ډزو پته همغه چاته لګي چې څوک ډزو کې وي د 22 طاقتونو مقابله به هم د عراق خلقو ته پته لګېده زما په خبره پوهېږئ دا زور به همغه خلقو ته پته لګېده نن د لندن سپي ګرځي سپي او د امریکې سپي ګرځي او سروې کوي لګیا دی په پاکستان کې چې د عراق سره همدردی د چا وي سپي ګرځي نو داسې سپي شته په پاکستان کې چې هغې ورته وایي جي عراق خو پاګلو لیونیو دماغ خراب و ایسے جنگ کولو
دا سوال او اعتراض خو بیا په امام حسین مو کوي کنه. امام حسین په کربلا کې 72 کسانو کنو او د یزید فوجیان زرګونه وو کنو. نو بیا امام حسین باندې دا الزام لګوي چې طاقت نو نو جنگ دی ولی کولو. البته سوال د طاقت نو، سوال د دیو چې امام حسین وی ځان او بچی قربانوم خو شریعت د دشمن د بادشاہ په لاس کې لاس نگدم، امریکې ته جوکیاویږم نه، ځان قربانوم، فوج قربانوم، ملک قربانوم، د امریکې حکم به نه منم. بین الاقوام یو اداره ده هغه د ټولو ملکونو کنټرول کوي، د هغې چې کوم قانون او پالیسي ده د هغې چې څه فیصله وکړه هغه به منم. زما په دې خبره پوهېږئ؟ صدام حسین جنگ د یارې نه دی بند کړی، دا د بین الاقوام فیصله وه، په خبره نه پوهېږئ، جنگ یې نه بند کړی دی. که چا در سره کړه کو دا زما تقرونو کیسټ هم خلک اوري، که ټک چا وکړو که نه د دې ګړګړونه یې نیسئ اول خو یې په دا ځمکه ولئ چې دا غول متیازې تې په پرتوک کې وبېږي او یا یې نیسئ او مال یې راولئ. تاسو پوه شئ د خبره دا وه. زما عزیزانو انشاءالله د عراق ځمکې په دنیا کې نوم روښانه او په اسرائیل خبرې نه کوم. بیګا د صدر بوش خپل تقریر چې د فلسطین او د اسرائیل مسله حل کول پکار، دا د امریکې خبره وه، خو صدام ورته زور وښودو که نه الله که د اسرائیل پرېږدم چې په ایټم بم مې نه یې الوزولي. نو اوس بوش سره یاره ده چې اوس د دوی سره څه خبرې کول پکار دي چې دا ګډ جوړه مو شي. دا یاره او دا ګیدړ ورته چا په کونه کې بوش ته کېنولو، یعنې بوش او دا خبرې کول. خبره باندې ځان پوهوئ، ځان نه یو خو لیډرګي مه جوړوئ. زمونږ دا داسې بدقسمته ملک دی چې هر سړی لیډرګی، هر سړی خو چې سهار راپاڅي د ټپوس غوندې اخبار ته وګوري نو ټوله ورځ به لګیا وي، ځان نه بیا د جنا صاحب خورایه جوړ کړی او صاحبه او بوش داسې وي او پلاني داسې وي. نه ګورباچوف، څوک د ګورباچوف پر کټی دی، څوک چې دی د صدر. خدای ته ګورئ، د خپل حیثیت ته وګورئ، خپلو ځانونو ته وګورئ. که هېڅ درنه نه کېږي دا دعا کوئ چې خدای د مسلمان بول بالا کې. اوس عربو ته احساس وشو چې اسلامک بلاک جوړو، اوس ورته احساس وشو، تر اوسه نو، اوس ورته احساس وشو چې اسلامک بلاک جوړو. اسلامک بلاک جوړ شو، دا امریکا او جاپان او روس قسم په خدای دی چې د عربو په مخ کې به د سپو غوندې منډې وي. عربو ورشه که نه په مکه کې وګوره، رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې او صحابو که زه اوس خدای ته ووایم دا مخامخ غر چې دی دا به خدای ماله اوس د سرو زرو ورشه په ټوله مکه کې سره هم د هغه غر نه روځي چاته چې د پیغمبر د ګوتې اشاره شوې وه، د هماغه غر نه سره روځي. په عربو کې هغه شی خدای پیدا کړی دی چې د ځمکې په سر ټوله دنیا ورته خدای محتاجه کړې ده، چې هغه پټرول دی، هغه شی پکې خدای پیدا کړی. نو که اسلامک بلاک جوړ شو، نن تر اوسه وګوره 43 کاله وشو مونږ پاکستان ایټم بم جوړولو ته امریکا نه پرېږدي. 43 کاله وشو صدام جوړ کړی. اوس خلک لګیا دي
صدام حسین جنگ بند کو ولی بند کو دا خو ولی بند کو یا بند ولی شو نو پدې تاسو سپوئیږي یا بل په سپوئیږي یا پاکستان کې بل افسوک په سپوئیږي چې جنگ بند ولی شو روان ولیو خود میانو رونی چې کمزه کې ګرځو مغازه تخکاری هغه نه بار خو ماډو نظر نه لګي استادو چرته د چایو په دکان کې نه مخیو کو بده کو خو بده کو د دوانو کاوم ویلی پاغه ممزان نه د صدر بوش زامن جوړ کړیو لګي کړته گئی صدام حسین یو ریکارډ قائم کړو د زمکه د پاسا او کافر ملکونو ته وخودل په مسلمانانو کم داسي او نر کې دیشي چې چا په سلوخت او دو میاشتې جنگ کې نسل د بین الاقوام اسمبلی راغوښتا او میټینګونه په وکړه دا په تاریخ کې لومبه جنگو دې تاسو څه پوهیږئ د بین الاقوام کونسل راغوښتل داسې د ټوکو خبره نه ده واحد سره صدام حسینو د بین الاقوام کونسل چې دی هغه په لرزان کې اچولی او په اور ولاړو چې دا به کېږي څه ورشئ وګورئ د امریکې مړي وړلې امریکې له شروع کړي دي زمونږ د امریکې خورایونه چې دي غږ نه کوي چې څومره یې وړه ورشئ د جاپان مړي چې دي جاپان له وړل شروع کړه د عراق بمبارۍ صرف تاسو ماشومان مړه کړي دي آبادوم بمباری کړي ده د عراق تر اوسه پورې یو جاز نه دی تباه شوی یو جاز ستای سوونه جازونه تباه کړي عراق په ملک یو ریکارډ قائم کو اوس دا د شاخه تاخه ځامن کینی د عراق پیسې راغلي وي د خلکو ته دغه دا څورته زما په حق کې جلسې وکړي او تقریرونه وکړي دا د عراق پیسې راغلي وي نو مال کده عراق پیسې راغلي وي ډېر شکر دی مسلمان ملکو مونږ ټول عمر د مسلمانانو خیراتونه خوړلي شرمېدلو تاسو له خود امریکې پیسې راتلې کنه ده بې حیا او تاسو خود امریکې تالی سټ وای او د امریکې خیراتونه مخوړه ځکه د مسلمان د کور خیراتو خورم زه په بد نه ښکارم ځکه د هغه د کور ختم خورم زه په بد نه ښکارم ځکه د هغه د مړي حلوا خورم زه په بد نه ښکارم ټوله شرم په کار دی چې د صدر بوش د سر نه تاو شوې چندې تاله راتلې او تا خوړې شرم وکړئ حیا وکړئ خبرم په خوله څنګه راځي د عراق نه پیسې راتلې عراق چې چاله پیسې لېږلې نو نن به دومره قوت نه وی چې 22 ملکونو سره جنګېدلی وی ما په دې خبرو پوهېږئ عراق چې پیسې سعودي عرب چې دنیا انګا بنګا ته پیسې لېږي 10 ورځو دفاعي طاقت نه د جنگ کولو کویت چې په دنیا کې امیر ترین ملک دی کویت امیر ترین د ځمکې د پاسه د کویت عمره دولت چا سره نشته لیکن چې دولت ټول امریکا کې 2 منټه جنگ یې کړی 2 منټه د عراق فوج په ورغلی نو بیا مخې سره وتښتېدو 2 منټه جنگ دفاعي قوت نو عراق پیسې چاله نه دي ورکړي ځکه د 22 ملکونو سره د 22 سنډاګانو سره 2 میاشتې ډغرې ووالي او داسې ډغرې ووالي چې د هغې یې زرګونه مړه کړه او په خپله به پکې شلګونه هم نه مړه انشاءالله د هغوی یې سوونه جازونه تباه کړه او خپله تمامه فضایي قوت چې د هغه محفوظ ساتلی و
ایران کې ولاړ په بغداد کې د ځمکې لاندې انډرګراوند ولاړ دوی به په بمباریو کې هغې به په یو مردکۍ ورخوشی چې یو مردکۍ به ورلړه کسی به اسرائیلو کې به د ښځو او نرو هاډونه فیل شو صدام خو د اسلام پوزه ایښې ده د نواز شریف ورور ویلي دي چې صدام حسین د اسلام پوزه غوسه کړه مال د اسلام پوزه ستا رور غوسه کړه د اسلام پوزه تاسو غوسه کړه د مسلمان په مقابله کې تاسو د امریکې ملګري وئ اسلام پوزه خو تاسو غوسه کړه صدام خو د اسلام پوزه ایښې ده تاسو وایئ چې د ایران د عراق طاقت نو 32 ملکونو سره د جنگ کولو نو جنگ به نه کولی که نه نو تاسو پاکستانیان یې که نه یې که نه د دې مبارک ملک یې هندوستان 90 کروڑ دے او 13 کروڑ ہے ٹھیک دا تا 2 ځله په کشمیر د هندوستان سره جنگ کړی دی که نه 2 ځله هم کړی دی که نه نو د 90 کروڑ سره 10 کروڑ جنگ کولی شي تا ولې کولو اوس بیا تیار دی که خیري ځان له ځای مې خوښوي چې کوم طرف ته به منډې وهئ ایمان دې ته وایي نه غوندې اختلاف ورته په ملک کې پیدا شي ایمان دې ته وایي د 90 کروڑ دنیا وزیر اعظم د هندوستان استعفا ورکړه که نه څه چل شوی ملک ورانو هېڅ نه وشي نه غوندې اختلاف ورته پیدا شو هغه وی نه زما ملک او په اسمبلی کې چې لږ انتشاري زه د داسې ملک وزیر اعظمي نه کوم راجیو ګاندي ته پیشکش وکړو چې ته وزیر اعظم جوړ شه هغه وی نه بیا الیکشن وکړه صدر ته یې ووی بیا الیکشن وکړه چې زما مکمله اکثریت راشي هغې نه رستو به بیا حکومت جوړم بیا الیکشن وکړه اصول دې ته وایي نن ستا په پاکستان کې مولانا عبدالستار نیازی ولې استعفا ورکړه ولې استعفا ورکړه استعفا یې ځکه ورکړه چې په دې ټولو دورو کې نواز شریف سره و ورسره که نه خوار نه که په خبرو پوهېږئ که نه په دې ټولو دورو کې نواز شریف سره و نو هغه ولیده چې دې قوم له په سترګو کې سا اچوي او کار چا دپاره کوي کار امریکي له کوي او قوم له تاثر ورکوي چې زه امن مشن باندې ګرځم نو چې راغی آفرین د ده په مور او پلار استعفا یې ورکه چې د داسې ملک وزارت زاړو کوم اوس په کار زمونږ د ملک د نورو وزیرانو ته دي دلته صوبه کې چې دي دا چنډال چوکړي دوی مم کو کته ورته استعفې ورکړي خدای مرکه شرمېدل و هم کته د ملا ایمان پرون هم د ملا ایمان په سن 88 کې هم کتلی و سن 88 کې هر یو ممبر په 2 کروڑه روپۍ خرڅېدو او د جمعیت العلماء اسلام ممبران چا خرید کړي نو په دې ټول کابینټ کې یو ګیرې والا و لویه شمله به یې په سر وه خلکو به ویل دې شملې ته یې وګوره د شملې ایمان هم وکتو او د پټکي ایمان هم وکتو او دا نور هم وګوره دا یې واین دی او دا یې باین دی او دا یې دغه ایمان هم وګورئ په لوی قهر زمونږ د عمل کې اخته دی هره ورځ میټینګ دی او میټینګ میټینګ دی او میټینګ دی
وته د امیر صاحب په توپه ولګئ خو چېرته کار خو مه کوئ که میټینګ دی او میټینګ میټینګ دی چای دی او بسکټ دی ډینر دی او بسکټ دی عشایه ده او زهرانه ده او میټینګ بل کار نشته سکیم نشته د علاقې خدمت نشته که د علاقې خلک څه وایي چې اسپتال په کار دی خلکو بیړه تباه شوه په دې کوواټ روډ یو اسپتال په کار دی ټوله مومند د چغې والي هغه ورځ په جلسه کې دا خلیل مومند چې دی مومند د باړې نه چې واړې دې ته مومندان وایي او چې را دې خوښې دې ته خلیلان وایي مومند د چغې والي چې اسپتال په کار دی زه چې پې راپاڅېدم مال چغې ولې وهئ تاسو مومند په هر الیکشن کې ارباپان پاس کوئ